زمانوم سرای جاسته او د پختون تحفظ موومنت ملګری زمانوم رضا وزیر دی او زه د پختون تحفظ غورځنګ ملګری زمانوم سنداور دی او د پختون تحفظ موومنت ملګری مونږ د نن د پختون تحفظ موومنت د سوري ګاندي د پېښور د اتم اپریل د جلسې د لپاره یو ویډیو کنوین پیل کړی دی تاسو نه مو خواست چې ټول پښتانه یو یو منټ ویډیو د دې غورځنګ په ملاتړ را جوړ کړي او پاره کې ټول پښتنو ته د پښتون تحفظ موومنت د اتم اپریل د پېښور جلسې کې په ګڼ شمېر تعداد کې د ګډون بلنه ورکړه درنو پښتنو السلام علیکم زه منظور پښتون تاسو ټولو ته دا خواست کوم چې د خپل ژوند د خپل خاورې د امن په خاطر د اتم اپریل 2018 پېښور جلسې کې ټول سره د خپل کوربالو ګډون وکړي ډېره مننه